نوجوانانو د غازی علم الدین نوم موریدلې دي استاسو بسار ځوان نه عالمو نه حافظو نه قاریو ښه ستاسو په شان نوجوانو خداړی ډېر مضبوط عقیده یې لرله چا ګوستاخي ووجو نو جیش پانسی پې واورېدله یو ورځ ورته وکیل وایي ما پایل راوړی دی دې ته دسخط وکړه د پانسۍ نه به بچ غازی علم الدین رحمت الله علیه وی بچ پشي هغه وی تاسو لیکلي دي ما ستا د طرف نه لیکل کړي ته ورته دسخط وی څه لیکلي ما لیکلي ستا د طرف نه چې کله ما د نبی علیه السلام دا ګوستاخ وجو نو زما په هغه ټیم کې عقل برابر نو حواس مې نو برابر لکه زه په هغه وخت کې بیهوش وم او عدالت خو بیهوشه کې سړی عقل نه برابر لیونی کړي نو یې ته به بری شي قاضی علم الدین رحمت اللہ علیہ دا پانسی پا کشمکش سٹیم پس پانسی دا ویرا کا قلب چیز لیکلو کم ویز لیکل کوما دا خپل طرفنا چی غازی علم الدین دا لیکل کی چی ما طول عمر پا بے ہوشی کی استلے دے زا طول عمر بے ہوشو ما خو چی کلم دا گوستاخ وجو نو پا دا ٹیم کی زما عقل برابر ہو غازی علم الدین رحمت اللہ علیہ ورطوئی چیز لیکلو کما زچ پکم مین دا اللہ نا جنت خوارم تمہارا غیل اخلاص صحیح ماں کے پدق کٹیم کے ہوش و نور زبی ہوشوں زب امام الانبیاء ورزم زب دغا گڑائی دا امام الانبیاء میں قربان کری دی زب دغا منٹونا دا امام الانبیاء وصل خوارم قیامت کے بعد امام الانبیاء با حوض کوثر ناسی و خلق برازی و بس کی بازی براشی امام الانبیاء بوئی ما تیرانی سلی کئی چلی لزب اللہ کو باندی و بورکم لقم دو بنری خوخی دا با اغا کسانی چاگید عقید ختم نبوت دفاع کری و زانون پی قربان کری دیسی بکو کنا طول بدنن ناپخوا خصوصا دا امبیلی کلی خلق ساسو نسکال ابتدا وشولا اور مولانا بحر الحکیم سے پر قیادت کی تاسو با طول دا دسر ولاڑی ہے کنا طول لا سجد کے کم کم بدد پشا چی پڑھلکیم نہیں نو دا سر لاس موچتا ہوئے چی پڑھلکیم نہیں نو موچتا ہوئے لا زمون در نگیلہ نشتا خداڑو والا لاس سجد کے چی انشاءاللہ کہ کلم دا عقید ختم نبوت جلسوا منگ بحاضریو خلق بخبرو او بیداوت برازو کنا او دا خلق بخبرو او بل پروگرام بدسی کو چی دا گلے بسندو کا خیر انشاءاللہ کو بکنا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا